السلام عليكم دوستو، يوز اللي بيا تاسو په خدمت کې حاضر یم. لکه شوية نن یوز اللي بيا تاسو باندې د سلوواکیا یورپ سیر کوم. راځئ تاسو من سره اوسئ، مخکې به ځو. انشاءالله ډیر ښایسته سینری ده، تاسو خپله هم لیدلی شئ. چونکې واوره شوې ده ډیره زیاته، ونو باندې پرته ده، ډیر ښایسته معلومیږي لکه سپین څادر چې دی پې غوړولی وي. سفر به کوو، د خیر سره سفر هم ډیر دی، یخنی هم ډیره ده، ګاډی خو ګرم دی. نو هغه ځایونه چې ښایسته ښایسته سینری وي هغه به موږ تاسو سره په دغه ویډیو کې په دې کې شریکوو. په دې سفر کې دا کورونه هم تاسو لیدلی شئ، داسې سلوک ټایپ کې جوړ دی چې واورې پې نه جمع کیږي، او سړک سایډ ته بالکل ډېرې زیاتې واورې دي چې سړک نه لیرې کړي دي. دا وګورئ څومره خوند کوي دا ځای، دا ونې او دا واوره او دا سفر او دا یخني. واه واه، خلک واپس را روان دي. موږ سفر کوو، د خیر سره سفر به چېرته وي؟ فن پارک، پولینڈ بارڈر، ډېر زبردست ځای دی. نو نن به تاسو هم را سره ووینئ. دا د غره لمن کې دا کورونه وینئ، دې بل سایډ ته واورې هم لیدای شئ. موږ خو په خپله ډېر زیات لطف اندوز شو دا سفر نه، ډېر خوند یې وکړو. نو خدای دې وکړي چې تاسو ته هم خوند درکړي. چیرې مزه یې موږ سره اوسئ، موږ به هغه ځای ته خیجو د خیر سره غر سر ته وینئ چې ما زوم کو، دغه ځای ته به خیجو د خیر سره. تاسو هر څوک که د کړاکړ په غرونو باندې تللي هغسې منظر ورکوي، یا شانګله ټاپ ته تللي وي. سینری هم هغسې ده، خو کړاکړ په غرونو کې خو دومره واوره نه وي، واوره ډېره ده دلته یخني. تر دغه ځای پورې به چې تاسو هر څومره ګاډي لیدلي وي یو به مو هم پکې زوړ نه وي لیدلی. مطلب مې دا دی، د دې ځای خلک ټول په فیشن او په دې شیانو باندې ډېر زیات سفر چکرې او په دې باندې ډېر زیات فوکس کوي، بل صحت ډېر زیات خیال ساتي. دا ټول هم هماغې طرف ته چکر لتلي، واپسې را روان دي. موږ چونکې اوس روان یو، نو هر وخت چې موږ ورسېدو د خیر سره تاسو سره به بیا د هغه ځای ویډیو هم شریکوو. دا تاسو وینئ، دا آیس هاکی کوي، دا تاسو خپله لیدلی شئ. بس موږ هم د خیر سره فن پارک ته راورسېدو. کسان تاسو خپله لیدلی شئ، رش دی، ګاډي ټول ولاړ دي. دا پارکینګ دی، واورم وریږي، ډېر زبردست خوند کوي. ګاډی په پارک، بیا به تاسو سره د دغه ځای حال هم شریکوو له خیر سره. یوولس کم دولس بجې دي، ټریفیک والا ولاړ دی ګاډی هغه سایډ ته پارک کوي. دا هم تاسو لیدلی شئ ګوړه ګاډي، دا کس چې کوم دی، دا افغاني دی، افغانستان دی. دا
ده دي كام خلق سواري كوي دي تبام وروخي جو جسنگا مزا كوي كنا ده نور كسانم تاسويني عايز حاكي كوي ما شمانم دي ده بالكسر ګوړه ګاډی هم روانه شوه ده هم پکې ناست دي دغه خلک هم تاسو ویني ماشومان یې ګاډۍ کې کېنولي او شاته نه راکاږي کې دا خو زور نه غواړي بس واوره کې دي اسانه ځان پسې راکاږي تاسو هم چېرته ګوړه ګاډۍ کې تللي یې که نه ویډیو که مو خوښه شوې وي کمنټ کې راسره خپل نظر شریک کړئ خو دې سفر نه ډېر خوند واخیستو تاسو به خپل حال راسره په کمنټ کې شریک کړئ په دې کې څوک نه پېژندلی کېږي ټولو ځانونه داسې پټ کړي دي چې د نرو ښځې پکې پته نه لګي دام وړي کې شانګاډ اوږدي خلک ناست دي پکې چکر پکې وهي دا کافي شاپ دی کافي اوس کچې یخني ده سخته واه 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 دا هم فنفار دی فنفار په نوم مشهور دی ډېر فیمس ځای دی دا واړه واړه شین خو پکې ټول پټ دي په واړو کې دا وګورئ نور خلک هم راروان کوي ګاډۍ هم پکې مکمل پټ دی د واړو کې دا کسان روان دي آیس هاکی دپاره ګری دی دا ګاډۍ نه لطف اندوز کېږي څوک په بسونو کې راځي څوک خپل پرسنل ګاډو کې راځي سمه واپس یو کړه ده بس د هغه ځای لږ شان ویډیو مو تاسو سره شریکه کړه ده اوس ورپسې روان یې د خیره سره د کور په طرف دا بیا بله لار ده دې باندې خو ډېره واوره نه ده شوې تاسو لیدلی شئ ښایسته ښایسته پلونه جوړ دي سیفټي سایډونه ته وګورئ سیفٹی ہوئی نہیں سر بنتا وریز دا وقت ما خام دے دل تا میشہ بس بارانو نو وریز دا دیر زیادی دی ولی چی
پلانټیشن دلته دومره ډیر دی خلکو کړی دی چې موسم هم یخنی هم وي او بل هغې وجه نه هم بارانونه ډیر زیات وي. دا هم تاسو وګورئ دا همدې سایډ ته روډ چې کوم تاو شوی دی دا دې ځای ایرپورټ ته تللی دی. من به سیده ځو د خیر سره فلای اوور هم تاسو لیدلی شئ. دې خلکو خپل طرز زندگی ډیر ښه طریقې سره برابره کړې ده. نن خلکو خو ټول سیاستدانانو ښکار شو. دام گارڈنز دی ریس خوی نہیں چھے بیا دو باران اندازہ دا مغازن من پر بلی لار را لو مغازر لار بندی لانر لو دې وجې نه واوره په دې طرف ډېره نشته. دا ګارډنز دي چې دلته دا په دې ځای کوم زمیندار خلک دي هغې کې فصل نسل کړي. موږ انشاءالله بس رانږدې یو. دا مې یو فکټري ده تاسو لیدلی شئ. ویډیو مو خوښه شوي مخکې شیر کړئ، لایک کړئ، کمنټ کې خپل رایې راسره شریکه کړئ او که تاسو چیرې نوي یې نو زموږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ. دا هم تاسو لیدلی شئ. بس موږ هم راورسېدلو خپل مسکن ته او دلته اکثر تاسو وینئ زیاتره ویټس ګاډي خلک وښي. هم یې خرچه کمه ده هم ښه سپک ګاډي دي زبردست. موږ هم خپل ځای ته راورسېدو. تاسو زموږ ویډیو درسره لایک کړئ، شیر کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او ستاسو ورور ډاکټر شعیب ته اجازه ورکړئ. په لوی خدای مو سپارم. طيب كمان